Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Muhammad Arif here Murtasabur PIT Institute live on YouTube. Dear students, परुस्तानी क्लास के मुंगा conditional formatting details रवाइलू और पर उस क्लास के वजह तस्ता format is a table discuss कोमा. No राजी start आखुन. Okay, dear students, so format is table से करके मुंगा लगा for example दामा सारा data दा और the design work हम चले खस्तर तख़कारी नुंग बस को उदाहरण के दे selection बाखलू और दा मुंगा color है इसको उदाहरण के बदला color work को ना देना बाद मुंगा सारा दा चिकुन खस्ता की no zo wala ma chi direct munga su ku khpala data khesta design ta convert kum no very simple sako format is table chi kum de ki tasu light medium or dark dri kisma table already given di da pam khpala data apply kawal shu table se faida la ra kai mungta pade ki mungta ugar dasan de khesta design zum ga data ba ke khesta kari aur dine alawa pa ke filter system hum mi matlab da chi filtering data kawal shu search वगैरह pa ke kawal shu de khpala data ga hum yo pa yo kawal shu like for example zo wala ma chi da format apply kam ya dayo no چې څنګه ز کلیک کوم پاغه باندې دلته کې موږ ته وایي چې زه خوښه کوم زه ستا ډیټا ده نو زموږ ډیټا داغه ده ټیک شو تاسو کتل شي زموږ ډیټا سلیکټ شول او دلته کې چیک تاسو ولګوي ځکه چې موږ سره پکې هیډر هم شته ده هیډرز سو مای ډیټا مای ټیبل هاز هیډرز نو څنګه چې زه اوکې کوم تاسو کتل شي زموږ سره داغه اپلای شو ور باندې د ټیبل د ډیزاین ور باندې اپلای شو ټیک شو کنه دې کې تاسو کتل شي اوس وګورئ موږ فلټرینګ هم کولای شو زه غواړم چې کوم کسان دې ماته شو شي زه وایم چې دا تر نه شي کا دا شي کا او دا تر نه خو کا یا دا تی شي کا یس اوکې سو وګورئ تا کتل شي چې هغه کسان تر نه ټول یو په یو موږ جدا کړل دنه علاوه چې کلیر فلټر فارم وو نو واپس به ټول موږ ته یو په یو راشي کلیر شو کنه دا موږ سره چې کوم فارمیټ از ټیبل کې لایټ ټیبل وو دنه علاوه میډیم دای چې دنه لک سیوا کلر کې کلر لک خینو فور ایگزامپل د دې سلیکشن اخلم اور دا زه ګوره تاسو ته خیمه مای ټیبل هاز هیډرز اور اوکې نو دا کتل شي تاسو د لک خوندور دی دا غینه هم لخسته ډیزاین هم سره ګډ او زموږ ډیټا تاسو کتل شي د ټولو کې او ما فلټرینګ کول شي ډیټا دلته اوس موږ سره صرف میل دی ټول میل دی نو کله د فیمیل وی تاسو سرچ کول غواړئ چې صرف میل پاتې شي او فیمیل دی نه نو ته یو په یو کول شي لکه فور ایگزامپل زه دلته کې فیمیل لګول غواړم نو ګوره اوس فیمیل اور زه غواړم چې دلته کې هم فیمیل شي ٹھیک شو نو اوس که تاسو وګورئ زه تاسو ته د دې څه کومه سلیکشن خایم چې ماته صرف میل شو شي یا فیمیل شو شي نو که زه وایم چې صرف فیمیل د شو شي اوکې که چې ترې نه خوښه وګوره تاسو صرف فیمیل شو کېږي دلته کې نو دا مطلب دا چې دا فایدې وي موږ سره په ټیبل کې ټیبل جوړولو کې ګریټ آی هوپ چې تاسو به تر دې پورې کلیر شوي اور نیکسټ زه مخکې تاسو ته اگزامپل درکوم نیکسٹ کوم د موږ سره ډارک دی دا لږ سیوا ډارک وي دا لږ نور هم خوندور وي موږ سره ټیبل نو زه ورته وښیم یس الریډي سلیکشن شوی دی اوکې نو تاسو کتلی شي دا موږ سره نور هم لږ خوندور ټیبل راغلو د هغې دوو په مقابله کې نو سیم ټو سیم آپشن په دې ټولو کې موږ سره موجود دي ګریټ نیکسٹ کوم آپشن دی موږ سره هغه دی نیو ټیبل سټایل مطلب دا که یو کس وایي چې دې کې زما یو سټایل هم خوښ نه شو زه غواړم چې د خپلې مرضي یو سټایل جوړ کړم نو هغه دې ځینې یې جوړولی شي نیو سټایل باندې به کلیک وکړي او دلته کې ته څه وایې چې فرست کالم یا سیکنډ کالم سټریپ فرست رو سټریپ چې کوم یو شی ستاسو خوښ یې هغه کولی شي چې هول ټیبل دی شي او هول ټیبل فارمیشن ته زه راځم په هغې کې زه ګورم ایکسکیوز می او زه غواړم چې هول ټیبل کې زه فارمیټینګ وکړم نو راځم او دلته کې زه دې ځینې کلر ورته خوښوم ګورئ فور ایگزامپل بارډر یې څنګه یې چې بارډر دې دارنګي اور آوټ لاین دې هم وي اور ان سایډ لاین دې هم وي ټیک شو که نه دې نه علاوه به کلر هم تاسو والا چینج کولی شئ بارډر والا چې کوم کلر دی خوښ وي یو په یو ته والا ورکولی شي لیټ سی زه ورته ریډ آوټ سایډ بارډر مې ورته ولګول فیل دی څنګه یي فیل کلر دی موږ سره لیټ سی یلو وي اوکې که اوکې اور اوس راشه تاسو سره به دلته کې کسټم چې کوم جوړ شوی دا تاسو اپلای کولی شئ ورباندې اور اوکې نو کتلی شي تاسو د خپلې مرضي مطابق چې کوم دی کسټم فارمیشن وکړو اور کسټم چې کوم څه نومې دی جي ټیبل هم موږ کریټ کړلو آی هوپ چې تاسو به پوه شوي په دې باندې کریټ نیو ټیبل کې دې کې نور هم ډېرې خبرې دي وګوره فرست سیل یا فرست رو باندې لګولی شئ ټوټل روګانو باندې یا هیډر رو باندې سمپل یو شي باندې تاسو دې نفل فارمیټینګ کولی شئ اور مې بي چې تاسو به په دې کلاس باندې پوه شوي نیکسټ کوم پوینټ دی هغه موږ سره دی نیو پایوټ ټیبل سټایل دا به موږ انشاءالله انسرټ کې وایو ځکه چې دې ځای کې موږ له پایوټ ویلی نه دی نو په دې کې موږ د پایوټ چې کوم ټیبل دی د هغې په دې باندې موږ ډیزاین اوس نه کوم اور پلیز که تاسو په دې کلاس کې څه زده کړي نو ضرور ماته کمنټ کې ووایم او زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ خپل فرینډ سره هم شریک کړئ تھینک یو سو مچ هیو ا ګډ ټایم